ټوکې ټکالې ټول خلک خاندول دا زموږ خانداني پېښه ده خو دې چې ډېر خو زه اریان کړم زما خو اسلام مات کړو بچې زړه د شیشې وي دا ټوکې ټکالې نه مني ما ټوکې نه دي کړی دا خط ما ډېر سوچ سمجھ سره لیکلی دی نه ګینې ته د نادي سره واده نه کوې نه ته ما سره لکه د مېلمنو غوندې خبرې ولې کوې زه بلکل صحیح وی ما چې کوم نوم او دولت ګټلی دی په هغې ته خوشحاله نه یم زه یو انپړ انجینر سره واده نه شم کولی ولې چې ما پسې بیا خلک خاندي لکه یو انپړ انجینر سره په واده کولو به ستا په عزت دا خو لري نه بچې نو ستا د پلار خو ما انپړ دی سبا له خو به ته دا ووایې چې دا زما پلار نه دی سترګې ولې کېږي ما له جواب راکړه سبا له به ته دا ووایې که نه چې زه ستا پلار نه یم او ویم به دا دنیا صرف د پیسې ده او پیسه زما دپاره هر څه ده بې شرمه بې حیا بس بابا بس ستا د والو ټایم ختم شوی دی آینده دپاره دلته مه راځه زه به بیا دلته چارې نه شم خو یو خبره مې په پلو وګوره چې ته دومره ماشوم د دومره ماشوموالي نه واله ستا تر دې ځوانۍ پورې زما هغه یار خپله وینه لکه د خولې په شان به یې ونیول خو څه عجیبه دستور دی چې ګل مې اوبه ورکړي مالي او چې ګل کله غټ شي نو د بل په لور کې پرېوځي واه قسمته تا نادیه له دوکه ورکوه که تا نادیه ته پته ولګېدله آخري به خو مړه شي ګور بچې ما ټول عمر خپل لاسونه دلته نیولي دي د خیر لپاره او نن دا لاسونه زه تا ته نیسم چې دا لاسونه خالي واپس ولېږي نادر سره واده وکړه بچې د هغې نه پس که ته ما د خپل کور نه په دیکو وباسې که نو ما ته منظوره ده بابا تا ته زما مجبوري ولې نه ښکاري په اسمان چې کومه مرغۍ ګرځي ته هغې ته وایې چې په سمندر کې جاله جوړه ده بابا ته کلي ته واپس لاړ شه او نادي دلته واده وکړه د واده ټوله خرچه به زه برداشت کړم بابا یو خبره بله چې دلته بیا مه راځه ځکه چې زما په عزت کې کمی راځي ستا په عزت کې به کمی راشي بچې ما په خپل ژوند کې ډېر داسې خلک لیدلي دي چې په دولت راتلو باندې هغې خپل کور بدل کړی دی خپل ځان یې بدل کړی خپل لباس یې بدل کړی ته خو لومړی داسې انسان یې چې پلار بدلې په دولت باندې ته ځان له محل خو اخیستی شي خو د یو پلار دواګانې نشي اخیستی د دې دوا لپاره ټول عمر کړېږي ټول عمر د کوم دولت د راتلو نه پس چې ته کړېږي په هغه دولت باندې د ځان له بنګله او ګاډي خو اخیستی شي خو د خیرونو ډکې دواګانې ټولواله پلار نشي اخیستی دا دولت د ځان سره سنبال کړه په بد وخت کې به دې په کار راشي دا خبره یاد ساته
تاسو دغسې خفه ناست یې نو بیا به ټول عمر همداسې خفه یې خاندئ خوشحالېږئ دا څومره غمونه دي زما زړه خو یې سوری سوری کاکا خپل زخمونه پټ کړه چې موږ خلک ونه خاندي ته ټیک وې بچې زمونږ کار خلک خاندول دي چې زمونږ په سترګو به اوښکې او په زړه کې غم وي نو بیا به مونږ خلک څنګه خندل بل خندول او په خپل زړه باندې غم تېرول دا زموږ پیشه ده بابا بهلوله وګوره تا پړه څومره خوږې خبرې کوي او هغه بېوقوف کې تر اوسه پورې وپېژنه که نن ماله خدای د زوی په ځای لور راکړی وی نو څومره به ښه وي دا روز خو به مې نه لیده کاکا ولې زه ستا لور نه یم څه ولې نه لورې ولې نه زه یار ښار ته راغلی چې ځان له چېرته کار روزګار ولټوي رښتیا نن خو هغه اوزار هم ځان سره لرې راوړي ما خو راوړی دی که نه دا ووایه راځه چې دا مخونه هم داسې ګونجې کړي دي نو څوک په دله خیر هم در نه کړي شابئ وخاندئ نو بیا به کار له ځئ شابئ که نه راځه یار
شم ستا په یو نظر دیدار باندې سوزم په انګار باندې ستا محبت کې ستا په محبت کې جینې ستا محبت کې وای وای ستا په محبت کې جینې ستا محبت کې خیال دی کور کې سواده خالي ده ښه راځه چې وشو لږه روپۍ به راکړي هلته نادیه وګوره که نه صحیح ده صحیح ده راځه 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 نن زما د لور او د سپرلي کوزدن ده او زه په دې خوشحالی کې دله دا بنګله ورکوم زه د خپل طرف نه دله ګاډی ورکوم بیا به په دې خوشحالی کې نن ماښام زه جشن کوم جشن زموږ سپرلی دی ډمانو دلته راځئ راځئ ډمانو ډېره ښه مو کرالې مشره دا سورنا دې وښه که نه سور برابر کا دومره روپۍ به دله درکو چې تاسو به هم خانان شئ وښه اوبه راوړه دا پلار زوی ما سره څه ټوکې راغستي ما له ټوکې راکوئ ته خو مرګې حالې او هغه زوی د بل چا سره واده وکړو ماهی بازې پرېږده دی جانیه ماهی بازې پرېږده دی بابا دا تاسو څه وي بېوسه پلار یم زما زوی زما د سترګو په وړاندې د بل چا شو زما د سترګو په وړاندې څه سپرلی د بل چا شو زه دومره سپېره یم که سپرلی زما نه شو نو زه به خپل ځان مړ کړم خپل ځان استادجي دې جینۍ پسې ورشه په ځان څه چلو لګېده ورشه دا څه کې وکړې دا څه کې
अल्लाह ताला वो खैर की बचे, अल्लाह ताला वो खैर की बचे। ना बचे ना स्पेर तरी स्पेर ख्वाद है अगस्ता मखदर होले अखबल किस्मत वाला तवाले अखबल किस्मत जानिया तापता सोचू जानिया तापता सोचू उस्ताद जी का मका दूमरा ज़रबन रवा कशरी से वर्षों अब दुनिया के जिस्म मोड़ प्लाट दिया दाखी सर नवर अखबलोला बख्बो की प्रिंस तम खपकेगा बच्चे चितर सोच चुंदे मां आसे भाई चरी उनशी जंग रोशो रोशो तगम बका उस्ताद जी ज़बानम रम ज़बत दुनिया तख़ैम कदर से कदर प्लार पर बराबर उशन नब्या मग़ब प्लार नशी जोड़ी आगा ज़ेरी ज़ेरी तम जाना लेवा नहीं ताता चिचाशी शरेर तो शिशाना तो हीरा हीरा वस्कोरा चेज़ा कौमसा खुली रखता बता या खुदा है उस ताचर तबूज़म से चल दे बच्चे से चल दे ना नाजी तब बता ले रहा है खुदा है स्ताद ग़बूर से इंतहा शताऊ का निश्ता याद गरीब पैदा को याद प्रेखो परी खुशी दुनिया की दौलतमंद पख्बों की सराखला मुल्ले देचो सराखला मंगा दर बदर खावर पसर गर्सी तो खैर हम मुफ्त खुचरे ताना गिलाव न कम ताज़ा मंगा किस्मत के लोग तंदली करेगा मंगा उदी तगी उदशु खुचरे ताना गिलाव न कम नन मंगा दखबोले फ्रेंड वाले चिकम नाले फ्लावर करेगा वो बाग नाले ज़मन देशत अम्मा हमारी उतुकन आओ जाओ ताज़ुम सुरेशो ज़कफ़्तान की लोग ज़कफ़्तान की लोग मन ख़रीबाना अनुसरा दाया व मासूम सहारा को पातिशवा उस दामला रखले ज़माना में चला दे मासूम रिश्ता माँ गना लाई सरकड़ी वानो माँ वाखला ज़ासिम दखपल जन्नत अंकिम खुदा नूर मकड़वा दानूर मकड़वा काका जी ता वखपल खुदे तसलस पक्को खुज़मा